السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جي ويلكم اند بخير راغلي تو ماي نيو ويلوغ زين عمر اكبر سرکاني او تاسو ګوره سرکاني ویلوګر امید لرم چې ټول برو جوړي او د جن په مزو کې به نن داسې حساب دي چې دکان ته راغلی یم او نو بایستی سکار مو دی پس روانه ما سکار دی هغه به تاسو مخ کې پدې کې خیم راځي او تاسو وای چې را ویلوګ ډېر زیات کم راځي نو د حساب چې مصرفیات سی واشي وي ډېر زیات مختر کې مې ویلوګ نه کړی ځکه په پیج باندې مې اکثر لای او رااله ما پدې وجه باندې چې مصرف وبو ما نو راځي ویلوګ سره ګورم انجای کوي ها بیا د حساب چې رااله ما انځر کیتا او دا شړشم مې راوړې دي نو ان شاء الله تیر وګاسو ها او به خورو کاته لو غاڼې د ماشين دی او فی الحال بند ہے نو پتہ نہیں لگے نا ادا دوڑو ہاں بھیا بس اسی حساب سے شرٹ سمو کار خوش ہو لگے نا بتیلو بس ادا بتیرو تو انشاءاللہ رلو فی الحال بجا تو کنے میں گھنٹہ دا نو اگا فی الحال بدینے میں گھنٹہ کسے نے کی اینا بعد میں انشاءاللہ چے بجلی را شیا بو سرگور او اس ورزو گاڑی مصری لور والا ما وائرنگ مسئلہ دا او دا لائٹنگ مسئلہ کئی باز لائٹ لگی باز نہ لگی نو راسے اگا ہم ٹک کو انشاءاللہ ہاں بھیا بس را نما مکینک دکان تا او الیکٹریشن والا دے نو گاڑی رانا مخ کی دی بس آگا ما گاڑا والا دے چی دے وزگار رشن انشاءاللہ بیاد آگئی نمبر دے پائی ورزو ہاں دا جاو لگی دا بل نلگی نلگی در دے دا جاو نلگی سلام علیکم صحیح سنگل دے خیلی ایچ فور گوچا را کی کورے گاڑی دا پارا کابر خواد چی تارو نور توب دی پچار سو روپے دے گو خرا کے خیر دے چش صحیح گنا بیا بیا سکھ نہ بدلے نارمل کے اوپر کی سفر کی نظر خرابی کی نارمل اکثر ملی شنو غدا کو سنگا پھا لیٹ ہم دے سری جی ہاں ہاں صحیح شی راکا اور نو ہو گدی گنا جی نن نو رس دے بند پیدا کی دم ستا قسمت دغه کی خون پرے دی بے بڑی رنا ہاں ہاں نو پیو کی لاولا ہاں نو پیو کې به د دې نه پس دغه و کېدا سوی ورته کپڑا باندې پاک کپڑا باندې به سپا کی او به د سپری و کی سپری کې خاص پر راغه ها د دې نه به خبر نشته دا ما استعمال کړم تقریبا بس ګوچه مې براو اگست اور سره مې سج بول لس پر امراو اگست مې زراشه دا مې پکې وو پکې د ټیم باندې د لیټ اگست اور وړ کرا ځای نه هو سپین دی کنه دا پسو دی 50 ہاں بھیا ماں کو ادھر تو ملے ہونے سے کم ادھر رکا سانو ادھر تو دل لائٹ نہ ملے ہوئی گی ہاں پکڑ لیں کہ ملے ہوئی گی شکر الحمد للہ ناستہ سو نمبر دیں ہاں دو نمبر دے ظفر علی الحمد للہ بس گاڑی کار ہم ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم اے سی فل کا گرمی ہے ازے سروس والا ورزو کنا او کو بجلی اور لیٹر دا چالے بپیو وفو اس خاشے دا چدا پاکشی ہاں گرمی تو ڈیر گیا گاڑی بند ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم میلے ڈر زیادہ خراب دے یار ایسا لو پسر رہا ہے یار ایک میرا لو ترخی ترخی کڑا ہاں سستر جس وزی یہ ربن بے کو یار بیا بے اوکو سستر جس وزی گنا سڑی بے رستو کی ڈر زیادہ تیزابیت پہ کی دیر تیزاب دی سم سپائی خٹیڑ کے ہاں الحمد للہ بس فائن اور مارکیٹ لار بند ہے یار ہاں بھیا بس پوکم پنج بجے دی اور دس حساب سے
هو تما د شارټ سم په سیسم ان شاء الله تیل به تیستی نو راځه تاسو ته خایو ها چې تیل تیستی دی نه دی تیستی سی صاحب کتاب دی او بجا الحمدلله را ورسېدم او کوزیو کنه الله السلام علیکم یلا کو استاد خی ٹھیک ہے سو شو مشران ہا جنازے رسی او زمون گتی لو دو بالٹیو دلتا کے مو کرو ہا دلتا ہا سحر دیکھ ارے سے گورم چکڑی دیو کہ نہیں دی ہا हाँ यो क्या चोरी हो हाँ उकड़ी दियो बर्थ है डक्के डक्का आवा उकड़ी दियो तपोस तो कच्चे डक्के दिखा ना पाते खोने दिन और है दही मशीन दे बाबा के प्रेडे लगा साढ़े बीजी तो फ्री फायर की وہ یارا بخیر اوکے السلام علیکم استاد جی سنگل دیکھئے نند سودا لگو لے نن بستانا فریش مالوی سو فریش ایلا کسی پوزیشن دے ادرک او نور مکس سبزی کرا لرکا نور خطا دا خپتا چے سوڑا ما کریلے بسو دی کلو کریلے بندو سا یو نیم کلو آچے یو نیم او بینڈے بینڈے ٹک کئی ہاں ہاں مالا چلنے رہا جی کنا تارا تا جی ٹکو باسا نبی کارا بینڈے دی رہا اوڑے بڑا کئی جی بینڈے دی ہی رکا تا جی ٹکو باسا ٹک کئی مزدک آ ڈکا دابا گورو والا یونیم کے لو پسو دی دو پہ یونیم سے لولا ٹمارڈر بس ہو دی آتیا دو پہ یونیم سے سبزی کی نوٹ سے بھی سو یار بادرنگ بس ہو دی بسل استاد دیسے نو زمنگ دبو ډیر سپیشل نخ کری ماشاءالله ورغه چې ویډیو کرا ولا ما شکرا شیرا کدا پلان کی سیز دا ته سه چې دن لاټ شه اکرام اگرو سروسز زریعت ویات هایبرید بیج هول سیل ډیلر او برا اندر دی دې دن زمینګ دکان دې دا دې پکار جوس ادا دې بچا جوس ها بیا بس الحمدلله را ورسیدم کورتا او ما خاموز میو کو کری کی پل جگی او دو گور کنه باران شروع دے او منزه ولړو باران د ساس کی او گاڑی مواش کو او بیا د خیره سره مخ سره ختم واپس نن فیارا او پلار ویدوڑی وی او گور پدوڑو د پاسه ما ساس کی شو دیر دا بی خټه خټه شي استون کار را خراب پیار اورګه ها ویډیو ان کو څنګه شین ټاکو السلام علیکم ډیر وخت پس زما ویلوګ کرا دی کنه ها نو بس ها بیا د سې سات دی کنه چې دا ویډیو په دې باندې اند کو او دا ویډیو ډیر وخت شو او امید لرم چې دا ویډیو او دا ویلوګ بس تاسو خوښ شي نو دراتون کې ویډیو به وره مال راکې جدد الله په امان